نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتحسبونه هينا وهو عند الله العظيم وعن نواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس رواه مسلم وتحسبونه هينا او تاسو ګمان کولو چې د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها باندې چې کوم الزام لګېدلو نو خلقو به خبرو کې به حصه اخیستل نو ناسو نو تاسو داسې ورکوټې غوندې خبره ښکارېده وهو عند الله العظیم او دا د الله په نسبت باندې ډېره لویه خبره انس زوی د مالک نواس بن سمعان رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل نیکی د ښه خوی نوم دی ګناه د هغه شی دی چې په نفس او زړه کې تردد او پریشانی پیدا کوي او ته دا خبره بده ګڼي چې په دې باندې خلک خبر شي چې خلک په دې خبر شي نو دا خبره ته خوښې هم نه نو دا هغه انفرادي ګناه دی یو اجتماعي ګناهونه نه خو اجتماعي ګناهونو کې خو د شیطان کار دی چې هغه خلکو ته ښکاره کول غواړي دا انفرادي ګناه ده انفرادي ګناه کې نښه دا ده چې دې دا نه خوښوي چې خلک خبر شي د پټولو کوشش کوي باب الورع و ترک الشبهات د مؤمن صفت دا ده چې دې به ځان ساتي د شبهاتو نه هم او د شکوکو نه هم او د هغې خبرو نه هم چې په هغې په وجه باندې سړی په ګناه کې واقع کېږي ګناه ته رسېږي ورع عربي زبان کې ځان ساتلو ته ویل کېږي فرهیزګاري چې ورته مونږ وایو خپل ځان کنټرول کول د ګناهونو نه او د ګناهونو د محفل او د مجلسو نه دې ته ویل کېږي څه شی ورع نبی علیہ السلام بی بی په ټولو بیبیانو کې خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها نبی علیہ السلام ته ډېره زیاته محبوبه وه حال دا دی چې رسول الله نه په عمر کې 15 سال مشره وه نبی علیہ السلام د هغه دریم خاوند و په هغې ښځې کې دومره کمالات و چې نبی علیہ السلام ته کومه تسلی ورکوله او دعوت په دې مسلو او پریشانو کې څومره حوصله ورکوله نو نبی علیہ السلام ته دا حوصله سړي هم نشوه ورکولی په دې وجه د هغې سره ډېره مینه وه دا مینه برناخه نه جوړېږي خامخا چا کې څه خوی څه صفتي لکه بعضې خلک وایي که نه چې رجي پلانکی سره ته ډېره مینه کوي او د بل سره وایي چې پلانکی سره کمه مینه کوي نو دا سړی پوهېږي نه خیراتي مینې څوک نه کوي چا سره حب القلب یظهر بالید وایي د زړه مینه په لاس ښکاره کېږي خامخا به څه کمال وي څه صفتي یعقوب علیه السلام د یوسف علیه السلام سره مینه زیاته ونه دی څه وجه وه چې په هغې څه صفت نه په هغه کې هغه څه لیدل پیغمبري پکې لیدله په دې وجه د هغې سره بې اختیاره مینه وه د حسن په وجه نه وه بې اختیاره مینه هغه د هغه صفتونه وو چې هغه پکې لیدله چې دا پیغمبر دی په دومره کم عمرۍ کې دی په دومره خبرو باندې پوهېږي ډېره مینه ورسره کوله ابو طالب د نبی علیہ السلام سره ډېره مینه کوله ځکه چې ابو طالب په نبی علیہ السلام کې څه لیدل تر دې پورې چې
د پیغمبرۍ د اعلان نه مخکې ورسره ټولو مشرکانو ډېره مینه کوله، خو کله کله د انسان د خواهش خلاف خبره وکړي چې بیا هغه دیوال جوړ شي. که نه د ابولهب سره خپلو دوو زامنو، هغه دو زامن چې هغه عتبه او عتیبه، هغوی به د نبي علیه السلام په سر باندې د پلار سره لانجه کوله چې ته د څادر ولې خورې، او زمونږ په شان دي چې ستا وراره دی او موږ دې زامن یو، ته تره یې، تا د څادر ولې نه خورې؟ نه پسې خندله بې قوپانو، تاسو نه پوهېږئ. په دې وراره کې ډېر کمالات دي، ډېر کمالات. او ابو طالب خو ټیک ته اسلام قبول نه کو، خو د مرګ پورې حمایت کول او مینه برقراره وه. دومره مینه وه چې تاسو په خپله سوچ وکړئ. علامه سهیلي خپل کتاب روز الانوف کې لیکي چې کله د دې سره هغه سوشل بایکاټ وشو 3 کاله په شعب ابي طالب کې. شعب ابي طالب چې دی نو دا چې خلکو د ابو جهل اټټۍ وایي که نه، د هغې سره خوا ته چې کومه مخامخ کومه غر دی دغه شعب ابي طالب دی. شعب ویل کېږي درې ته، دره 2 غرونه چې په منځ کې خوړ پکې راغلی که نه، دره یو طرف ته بل طرف ته بلارئ. نو په هغې کې هغه سوشل بایکاټو سره ټول عربو کړو، تعلقات ختم، نکاح ختم، غم خادي ختم، خرڅول اخیستل ختم. او ډېر په اعصابو مضبوط سړی و ابو طالب. نبی علیہ السلام سره بس ایسته هغه ټول هر څه منظور کړه، هلته به نو د هغه ښځه هغې اسلام بیا قبول کړو. د نبی علیہ السلام چاچی فاطمه نوم یې، هغې اسلام بیا قبول کړو. نو هغې ویله چې یو ځل شپې به داسې چل وشو چې ابو طالب به بسترې په خپله باندې خورې کړې که نه، چې دلتې خوره کوي دلتې، ځکه د هغوی دا مشري ډېره سخته خطرناکه مشري وه. لکه مونږ په شانتې خو نه چې د بچي نه نه خبر که نه، هغه خو نو بیا به تقسیم وکړو، تقسیمي کار. 4 زامن یې وو که نه، هر زوی د بل زوی نه 10 کاله ورې عمر کې فرق و. د ټولو نه مشر چې و نو هغه عقیل و، بیا پسې طالب و، نو بیا پسې جعفر و، نو بیا پسې علي و رضی الله عنه. د 3 کسانو اسلام قبول کو. طالب خو په جنگ بدر کې و، بس لاړو وتښتېد، پته ونه لګېدله، جنگ نه لاړو. 10 کاله فرق و په منځ کې. نو چې کله به دوی څملاستله، سهار به چې خلک راپاڅېدل نو نبی علیه السلام به په خپل ځای نه و. نبی علیه السلام کوم بستره وه په هغې باندې به هغه نه و، په هغې به ابو طالب پروت و. نبی علیه السلام به بل ځای کې څملولو. نو څه وخته پورې دا چل داسې وه، نو ښځې وایي چې ما یې تپوس وکړو چې عجیبه غوندې کار دی، د شپې خلک یو شان دي څملي، او سهار چې موږ راپاسو نو تره وراره په بل ځای کې پراته یې. نو هغه ورته ویله چې ما په تا باندې امیدوار نشته، په تا مې امیدوار نشته، زما را خاندان خو نه. د دې وجې نه زما په وراره باندې څوک د شپې حمله وکړي نو بس زه به مړ شم او دی به بچ شي. دا مینه وه، په هغې څه وو، کمال پکې غلدلی و. چې کله به باران نه کېدلو نو نبی علیه السلام ماشوم و، لاس ګوتې نه به یې ونیولو روان به شو. مکې مشرکانو ته به ویله ستاسو په خلو باندې باران نه کېږي نه، دا زما دا وراره چې زه ځان سره وباسم او مونږ الله تعالی سوچت کو، دې تش لاس اوچت کېسته باران شروع شي. دکې کمال دی. نو خبر هم دا دی چېرې مینه چې کومه دی دا یو کمال دی. د نبی علیه السلام د خدیجة الکبرا سره ډېره زیاته مینه وه، او د هغې نه بعد چې وفات شو، د هغې نه بعد د عایشه صدیقه رضی الله عنها سره ډېره زیاته مینه وه. په دې وجه باندې شیګان حضرات چې دي نو هغه د حضرت عایشې سره ډېره دښمني کوي، د هغې د نوم سره دښمني ده. په شیګانو کې د چا نوم عمر، ابوبکر صدیق، یا عثمان غني، او یا چې کوم عایشه صدیقه رضی الله به نه دې سره نه لګي. نو د هغې سره ډېره مینه او په هغې یو الزام ولګېدلو. دا دې مقصد دا دی چېرې بعضې وخت کې مونږ هم داسې محفلو کې ناست یو، بس چې خبره شروع شي خبرې نه خبر هم نه وي، هغه خبرې څه حقیقت هم نه وي، د ها سره ها میلاو لګیا وي ورسره، هغوی هم لګیا وي ګډې وډې وي، او مونږ په هغه محفل کې د هغې خبرې چې دی کله تایید کوو کله به کې خبره وکړو. دغه شان دی چې کله عایشه صدیقه رضی الله عنها باندې الزام ولګېدلو نو بعضې صحابه
بعضې صحابه چې کوم دی نو هغه داسې محفلو کې ناست نو بس ها به وکړو، بعضې خو داسې وو لکه یو ځل ابو ایوب انصاري رضی الله عنه کور ته راغی او ام ایوب رضی الله عنها چې دی نو هغې ته خبره وکړه، ته خبرې چې خلک څه خبرې کوي؟ هغې ورته غلي کېنه. ابو ایوب انصاري خو داسې سړی نه و، ګنې غلي کېنه بس په قلاره کېنه، نو په تا پسې به هم خلک بلا خبرې کوي. ټیک دی، ځان خپل خوله چې کومه دی ګنده کوي، قلاره کېنه دا خبرې مه کوه، دا خبرې ما باندې ښې نه لګي. د دې وجې داسې پکې هم و. لیکن بعضې داسې و نو قرآن د هغې ذکر په دې الفاظو باندې کوي وتحسبونه هینا وهو عند الله العظیم. دا په ها کې ها ملاوهل او د خبرې د حقیقت نه خبر نه او ستا سره څه تعلق نشته او ته لګیا یې په خلکو پسې او په مجلسونو کې د خلکو د مجلس ته خوند پیدا کول دپاره به کې تم حمایت وکړې، نو تا ته دا ورګوټې خبره ښکاري، خو دا د الله په نزد ډېره غټه خبره ده، دا ډېره لویه ګناه ده. د دې وجې نه ځان ساتل د شبهاتو نه د ښه ایماندار صفت دی. د ښه ایماندار اگر که څوک ځان نشي ساتلی د شبهاتو نه په معاملاتو کې ځان ساتلی شي، چېرې معاملات خپل چې کوم شبهاتو نه پاک کړي، هېڅوک نشي ساتلی. بلکې مونږ دا جوماتونه چې جوړوو یا مدارس جوړوو دا نیک کارونه چې کوو، نیک کارونه بد کارونه خو دي بد که نه، خو په نیکو کارونو کې هم د شبهاتو نه ځان مونږ نشو ساتلی. د هغې وجه دا یې چې مونږ ته پته یې چې لکه دا سړی ښه سود خور دی، ښه حرام خور دی، ښه غل دی، خو چې پیسې ډېر راکوي جو مونږ یې پرې دوا شل سلام ورته وکړ. حال دا دی چې پای کې خو حقیقي ښکاره چې کومه ته پته ده چې دنه سم اخله او یا پکې شبهات دي، نو د هغې نه ځان ساتل په دې وخت کې خو ډېر ګران کار دی. او زما یو خبر یاد ساتئ چې په شریعت ډېر ښکاره دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې حلال بالکل ښکاره دی. دا حدیث دی د نعمان زوی د بشیر رضی الله عنه. دا خبر یاد ساتئ، نن سبا ډېر قصې راوځي، چا یو کیل لا ایستلی دی او چا بل کیل لا ایستلی دی او چا بل کیل لا ایستلی دی او چا چې دی نو دا پکې په دې موبایل کې کیلونه دي. دا یاد ساتئ، بس لنډه خبره ده، ملا نه تپوس ضرورت نشته دی. درې خبرې دي حلال بالکل ښکاره دي. قرآن او حدیث کې د حلالو ذکر چې بالکل ښکاره دي. په دې کې د چا ته د سبق ضرورت هم نشته دی چې دا وایي چې لکه سبق به ووایم چې دا حلال دي که حرام دي. دا بالکل صفا خبره ده، ټوله دنیا په دې باندې پوهېږي، ټوله دنیا په دې پوهېږي دا شی حرام دی. که نه پوهېږي په شبهاتو نه پوهېږي. شبهات دې ته ویل کېږي چې ته کله سوچ کوې چې دا خو د حلالو سره راځي، نو کله وایي چې نه دا خو پکې د حرامو سره دا خبره جوړېږي، دې ته شبهات وایي. لہذا که په دې باندې د کراچۍ مفتي فتوا ورکړي او که په دې باندې د بل ځګي فتوا ورکړي، ځکه یا فتوې ټولې د کراچۍ نه راځي. په بیمه سیسټم باندې چې کومه دی دا جایز دي، نو هم به کراچۍ فتوا ورکړي. او جواریده او بلې او دا د چاینا دغه شیزونه دي، جواریانې دي او د هغوی کیلونه دي، دا فتوې نه، هغه فتوا باندې کار نه کېږي. لنډه خبره دا چې حلال بالکل ښکاره دي. چې کله یو شی تا ته چا پیش کو چې رجي دا په دې طریقه کېږي او په هغې کې خانه هیلې حوالې حربې تاوېدل، دا به حرامي. دا خبر دا نوٹ کړئ ځان سره. ما له یو کس یو شی راوړی کتاب، ما ورته ویل په دې زه نه پوهېږم، نو ته په دې باندې امي څنګه پوهېږې او ته نه پوهېږې ته ملا سړی الحلال بین، حلال بالکل ښکاره دي، ستا دا حلال خو مشتبه دي. دا خو تا پکې دومره شرطونه نکتې ایښودې دي، په دې باندې عام خلک پوهېږي، زه پې نه پوهېږم. مال دا کتاب به زه بیا ټک په ټک ګورم نو بیا به کېږي. تا چې څه وویله دا خو بکواس دې وکړو. نو خبر هم دا ده چې کله تاسو ته داسې یو شی څوک پیش کړي، چا نه تپوس ته ضرورت نشي، خو تا چې ته خپې چې کوم دی نو زړه دې ورته جوړ کړی او خپې دې ورته اړم کړي چې حاصلوم یې که نه، خو ځان له خبره ده، بیا غلا ولې نه کوې. خو که فرض که داسې وي که نه، د چا فتوو ته ضرورت نشته دی، حلال بالکل ښکاره دي، په دې هر څوک پوهېږي. او حرام هم بالکل ښکاره دي، هر څوک دي کې مشتبهات دي. مشتبه دې ته ویل کېږي چې هغه ته به کله سوچ وکړې نو تا ته حلال ښکاره شي، چې کله سوچ وکړې نو حرام ښکاره شي، نه به پرېښودل پکاري. دا حدیث دی د نعمان بن بشیر رضی الله عنه قال سمعت رسول الله یقول ان الحلال بین
حلال بالکل ښکاره دي. په دې وجه نبی علیه السلام فرمایي ترکت علی ملت البیضاء، ما تاسو په سپین دین پرېښودی، لیلها کنهارو، شپه ورځې برابر دي. نو دا بین دي. و ان الحرام بین، او حرام هم ښکاره دي. معنی سره ښکاره مطلب دا دی چې په دې هر څوک پوهېږي شراب حرام دي، نسوار حرام دي، پلانکې حرام دي، پلانکې حرام، نشه ده ځان نه څه چې کوم د هیلې حوالې پکې ګوري، دروغ حرام دي، رشوت حرام دی، جواری حرامه ده، هیلو حوالو ته څه ضرورت دی؟ وبینهما مشتبهات لا یعلمهن کثیر من الناس. په دې منځ کې مشتبه غوندې شیزونه دي چې په هغې ډېر خلک نه پوهېږي. فمن اتقى الشبهات، څوک چې ځان د دې شبهاتو نه وساتي، استبرأ لدین و عرض، خپل دین او عزت یې بچ کړو. چې د شبهاتو نه ځان وساتلو نو دین او عزت یې څه کړو؟ دا یې بچ کړو. او چې کم سړی ومن وقع فی الشبهات، چې په دې شبهاتو کې واقع شو، وقع فی الحرام، نن په مشتبه باندې عمل وکړو نو سبا به په حرام باندې عمل کوي. ځکه چې کله دا مشتبه دته ښکاره شو، د پې عمل شروع کړو، ورو هلته پکې ښکاره شي دا خو حرام دی، بیا پرېښودی نه شي. بیا په شان نه شي راتلی، ځکه چې هغه دومره څه کړي، دومره سرمایه کاري یې کړي، دومره سی بند کړي چې دی د هغې نه بیا ځان نه وباسي نو ځان نه شي رایستلی، نه دی په حرامو کې واقع شي. او شروع د چا نه شوي؟ د مشتبه نه شوي. لکه فرض کړه یو سړي چې دی چا نه پیسې پټې کړي دي، په هغې کاروبار شروع کړو، په حرام باندې کاروبار شروع کړو، نو دته پته وه چې دا حرام مال دی یا مشتبه مال دی. دی مخکې لاړ د په 40 روپۍ وګټلې، د دنیا دکانونه کارخانې کلاو کړې، بل څه کلاو کړه، پراپرټي پیدا کړه. دی چې کله هغه ځای ته ورسېږي چېرته پوه شي چې لکه داسې دا خو ټول حرام دي، دی د هغې نه بیا نه شي راوتی. دی که راوځي بېرته زیرو ته به راځي، زیرو ته. او چې دی زیرو ته راځي نو دی خو ځان زیرو کول نه غواړي، نو بس دی په حرامو کې واقع شي، یقیني شي بس بیا. او دا طریقې ټولې روانې دغه شان دي. دا چې څومره سرمایه کار دي، څومره مالداران دي په پاکستان کې، نو تقریبا اکثریت سلک کم کوز به نور اکثریت هم دغه شان دي چې یو مالې والی بل مالې والی یو شی کړی، بل دوکې موکې کړي د خلقو سره مخکې تللی دي. نو ځکه ورته وایي چې بیا دې واپس کېدی نه شي. وقع فی الحرام کالراعي، مثال د هغه شپونکي دی، یرعا حول الحما، چې د ورشو نه چاپېره، پردی ورشو د هغې نه چاپېره خپل ګډې بیزې سره وي. ښه ورته پته ده چې هلکه دې ورشو نه چاپېره چې زه ګډې بیزې شوم، اشتباه راغله چې دې ګډې بیزې به د دې ورشو نه څه شی په خوله کړی، څه به راشو کولی. خو لیکن دی پرېږده اوسه خاص خبره نه شي ورتلی، دننه ورغلی نه ده او داسې چللی هغه چللی. نو ویوشک ان یرتعا فیه، قریبه ده چې دا څاروي پکې وسریږي. الا و ان لکل ملک حما، خبردار د هر بادشاه یو ورشوي. الا و ان حما الله محارمه، د الله ورشوګانې محارم دي، د محارمو نه چاپېره تاویږه ما په دې مشتبهاتو کې. کله چې د غټو خلقو سره د حرام خورو سره کمه خلق چې ځان ته مولیان یا اوسه کینی پاسین، هغې ته خلق درباري ملا وایي. درباري ملا، د درباري ملا فیصله معتبره نه وي، د هغه ګواهي معتبره نه وي، د هغه امامتي معتبره نه وي. نه امامتي کولی شي مونږ پسې نه کوي، ځکه درباري دی. دی د ها سره ها امعه دی، د ها سره ها میلاوي، او د خپل دنیا د ګټلو دپاره د هغوی سره یاراني دوستاني دی. او کله کله به یاره دین خو مونږ خپل ساتو، تا ته ګوره ساتلو ته ګوره، ته به څه دین وساتې؟ بس خو چې هغه غلطه خبره کوي نه مې ته ورته دا ټیک ته او که صحیح ده جواب ورته ټیک ته. او بیا داسې چېرې ملګری دی او دوست دی او غلط کار به کوي او ګټه به یې غلطه وي، حرام وي، او مولانا صاحب ورته وایي او مفتي صاحب ورته وایي یعنې دا ټیک ته دا صحیح ده، په دې کې څه نشته دی، کوه. دا د دې دپاره چې ماله څه راکوي. دا هم درباري ملا شو، صفا خبره ورته وکړئ دا ټیک دی او غلط دی. او که ته پې نه پوهېږې نو بل چا ته چې کومه دی نو وسپاره، دا خو څه عیب نه دی. یو سړی په یو مسله نه پوهېږي که نه، او زه پې نه پوهېږم، دا څه عیب نه دی. دا خو صحابه وویل موږ پې نه پوهېږو. صحابه
ابو موسی اشعری رضی الله عنه یو ځل تقسیم کولو میراث، یو سړی ولا راغی او ورته وویل چیرې صحیح بخاری حدیث ته زما یو لور ده، یو مې لور ده، یو مې بنت الابن ده، د زوی لور ده، او یو سړی مړ شو دا قصه ورته کوي چې وی لور ده، وی د زوی لور ده، بنت الابن خور ده، دا میراث به څنګه تقسیم کو؟ نو ابو موسی اشعری دونو به تقسیم کو په دو باندې، 1/2 لور لور کړو، 1/2 خور لور کړو، هغه دې ته محروم کړه. په قرآن کې الله تعالی فرمایي چې یو خوري نو نیمه حصہ ده او چې یو لوري نو نیمه حصہ ده. خو بیا شکی شو، یاره ول دا شیخ ما څه شکمن غوندې ښکاري، تاسو څه وکئ چې عبدالله زوی د مسعود رضی الله عنه له ورشئ، خو ټیک دی کېدای شي زما د فیصله ټیکي، خو هسې په زړه کې مې څه شک پیدا شوی دی، تاسو ورشئ. هغه چې ورغی هغه ورته ویل دا خو بلکل غلطه فیصله ده، اته چې کومه کړله نو فیصله هغه بل شانتي وکړه، فیصله یې داسې وکړه چې نیمه حصه چې کومه دی نو دا یې ورکړه چاته لور له، او شپږمه حصه چې کومه دا ورکړه دا د زوی لور له، او باقي حصې چې کومه دا پاتې شوې خور ته. نو مسله په 6 تقسیم کړه، نو 3/6 لور له ورکړه، او 1/6 چې کومه دی دا بنت الابن ورته وایي د زوی لور هغې له ورکړه، 2 حصې پاتې شوې، 2/6 هغه ته پاتې شو، ځکه چې دا ځان له د میراث مسله ده. یو مسله دا ده چې یاره اجل الخوات مع البنات عصبه، نو خور عصبه ده او هغه ذی فرض کړې وه. او دویم نمبر دا دی چې یاره د جینکو حصه به د 2/3 نه زیاتېږي نه، نو شپږمه حصه به بنت الابن له ورکړې، نو دا 2/3 شوه، 4 حصې شوه که نه، 3 اور 1 4، نو په شپږو کې 4 حصې چې کوم دي ته موږ 2/3 وایو. نو چا راغی که نه وایي څه جواب یې درکړو داسې وایي که بیا ماله څوک راغی که نه نو خیر به نه وي، دا غلطي پتوې ورکوم تاسو ما پسې راځئ، چې هغه عبدالله زوی د مسعود موجود وي سیده پسې ځئ. هغه خلکو دا مسله وه، د دې دا مطلب نه دی چې هره سړی دی نن خو عجیبه غوندې یو کار دی، نن د دویمې درجې طالب چې کومه دی نو هغه هم سم شیخ القرآن شیخ الحدیث دی، او چې تپوس ته وکړې غریب ته چې کومه دی خپل ضربه یې ضریبه هم نه ورځي، دا ورته پته هم نشته. چې فارغ شي نو بس ابتدا کورس یې کړی، مفتی صاحب یاره جی دا مفتی دی، څنګه مفتی یې؟ کورس یې کړی دی، کورس خو کورس یې که نه، ته یو سړي ته د کورس طریقه وښیه، خو هغه خو چلول به هله کېږي، کتاب وګورې. نو په دې وختي ورځ زموږ یو شاګرد دی ډېر ښه، دا کورسونه مورسونه یې کړي، ټلیفون یې ته کړی، ما ورته ویل ستا د ابتدا څه پیدا شو چې په مسله کې ګیر شي که نه، نو سره د هغه مفتي نه چې تا د سبق وایي که نه، هغه هم نه پوهېږي، نو هغه هم ټلیفون وکړي یاره جي نو مال د څو پورې به مونږ دا تاسو له جوابات درکوو. تاسو په خپله کتاب نه ګورئ، کتاب ګوره که نن خو مسله داسې ده، لیکن په صحابو کې سخته دا مسله وه چې هغوی به چېرته په یو شي خبر نه پوهېدل که نه، سیده به ویل. عبدالله بن عمر رضی الله عنه ابن کثیر قرطبي نقل کوي سورت انبیاء کې، هغه یو کس راغی ورته ویل چې یاره جي په دې قرآن کې یو آیت دی، ما پې خو ډېر سوچ وکړو خو زه پې نه پوهېږم. نه ورته ووایه کومه یو آیت دی؟ اول په قرآن کې الله فرمایي وایي دا ځمکې اسمانونه بندو او دا ما کولاو کړه، کانتا رتقا ففتقناهما، زه خو په دې نه پوهېږم دا بند څنګه و، دا کولاو یې څنګه کړه، ما خو ډېر سوچ وکړو پې. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه هغه عظیم صحابي فقیه صحابي، هغه ورته وایي دا خو دې رښتیا ویل، په دې خو زه هم نه پوهېږم، خو قرآن ویم او تلاوت هم کوو او لګیا یو، زه خو په دې آیات باندې دا خو تا اوس ما ته رامخې ته کوو چې یاره دا په دې خو زه هم نه پوهېږم، دې څه مطلب دی؟ ول داسې وکړه چې هغه دیوال ته یې ډډه لګوله، په دې سپین څادر کې ځان پټ کړی دی. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه هغه له ورشه، څه جواب یې درکړو بیا ما له راشه، هغه له چې ورغلم هلته خو پیغمبر دعا کړې په قرآن پوهېدو، ما دې تپوس وکړو چې په قرآن کې الله فرمایي چې ځمکې اسمانونه بندو، کانتا رتقا ففتقناهما، ما کولاو کړه، نو دا څنګه بندو څنګه یې کولاو کړه؟ نو هغه راته وویل چې السماء بالمطر والارض بالنبات، چې بره چې کوم دی وریځې ګرځېدې باران نه کېدو، او لاندې د دنیا چې کومه دی په دې کې د دې ونو بوټو تخمونه دا پراته وو،
هغه زرغونېدل نه، د بره نه باران وشو، د لاندې نه چې کوم دی زرغون شروع شو، جو بره نه اسمان کولاو شو، د لاندې نه ځمکه کولاو شو. او بیا یو آیت بله مو ته پېښ کړو چې کله هغه راغی تپوس یې وکړو نو اول یاره ما ویله چې دی په دې قرآن کې جرأت کې خو الله تعالی دله په قرآن کې ډېره پوهه ورکړله. نو خبر هم دا ده چې کوم شیز باندې نه پوهېږي نو وایي زه نه پوهېږم، خو مولوی صاحب داسې نه کوي، سړي ته به نه ګوري چې هلکه دا سړی خو زما ملګری دی او دوست مې دی او ما له پیسې راکړې او دا کوي دا کوي دا کوي، راشه دله یو شان دي فتوا ورکړه. دا خو ستاسو دا بعضې مدرسې نه دي چې څوک ولې ورځي هغه شان دي فتوا ورکوي چې څوک ولې 1,00,000 روپۍ ورکوي هغه دله 1,00,000 روپو فتوا ورکوي، او چې څوک 50,000 ورکوي هغه د 50,000 روپو فتوا ورکوي، چې د هېڅ ولې نه ورکوي چې هغه غریب راښکلی پکې والا. او بیا چې فتوا ورکوي نو بیا چې ته پسې ولېږي چې زه اوس فیصله وله وکړه نو بیا فیصلې نه کوي. تا خو له فتوا ورکړې ده که نه، نو چې دا فتوا کړې نو اوس ولې داسې فیصله وکړه که نه، نو بیا فیصله نه کوي. فتوا ورکول خو آسان کار دی، فتوا خو فیصله هم نه ده، فتوا فیصله نه ده، فتوا خو آسان کار دی، فیصله کول ګران کار دی. نو خبر هم دا دی چې هغه خلقو کې دا عیب نه و، دا صفت و پکې چې نه پوهېدل. ان من العلم لا ادري ولا ادري نصف العلم. وایي دا خبره چې ته وایې چې زه نه پوهېږم دا نیم علم دی، ځان نه پوهه کې. او چې یو سړی نه پوهېږي او زه پوهېږم نو انکس کې نه داند و بداند کې نه داند در جهل مرکب امد الدهر بماند. و چې یو سړی نه پوهېږي او په دې هم نه پوهېږي زه نه پوهېږم، همیشه په جهل کې پروت دی، دی د جهل نه راوتی نه شي. دی به خپل جهالت خبرو ته چې کومه دی ټیک خبرې وایي هغه به ټیک رهي. نو ان لكل ملک حما الا وان حما الله محارمه الا وان فی الجسد مضغة. په دې زړه کې یو ټوټه ده د غوښې، اذا صلحت صلح الجسد كله، چې کله دا برابري ټول وجود برابري، هټ اټیک ورته نه کېږي، چې دا برابري عقیده هم برابري، ایمان هم برابري، تقوا هم برابري، ظاهري اعمال هم برابري، ظاهري صورت هم برابري. و اذا فسد الجسد كله، چې په زړه کې ګډوډي ټول وجود ګډوډي، چې اندرون چې کوم دی ټیک نه دی نو ظاهر هر څه ګډوډي. که ته منځونه کې دغه منځونه قبول نه دي، که ته خیراتونه کې دغه خیراتونه قبول نه دي، ستا زړه خراب دی، زړه دې ګنده دی. څه شی دی؟ الا وهي القلب، هغه زړه دی. دا زړه کې الله تعالی چې کوم دی نو د یو د فرشتې یو طاقت یې ښودلی دی، قرین الملک یو فرشته ده، هغې ته مفتی اعظم وایي. هغه فرشته تا ته وایي چې دا ټیک دی او دا غلط دی. نو د دې وجې نه د ټولو نه مخکې به د خپل ځان نه تپوس کې، د خپل ځان نه، نو د مشتبهاتو نه به ځان ساتي. دا بیا اوچته پرهیزګاري ده. د دې ونې یو ځل نبي علیه السلام په لار باندې روانو، صحیح بخاري و مسلم حدیث دی د انس ابن مالک رضی الله عنه نه. نو په کم طرف چې تلو نو دغه طرف باندې کجوري د زکات تلې وې ولې داسې نه چې په لاره کې کجوره عامه کجوره پرته وه، نه په هغه طرف د کجوري د زکات تلې وې. او په پیغمبر باندې نبي علیه السلام باندې کجوري چې کومه دی زکات خو بیا حرام و. دا خو سره پاکستان چې کوم دی پاچاګان او سیدان او میاګان او کاکاګان او ماماګان دي چې کوم دی یو طرف ته پښتانه دي، لکه دومره په کروڑاو چې کوم دی اهل بیت په پاکستان کې څه کوي، دومره اهل بیت په عربو کې نشتی، په عربو کې د نبی علیه السلام خاندان چې کوم دی دومره نشته، په پښتنو کې دومره غټ خاندان د کوم ځای کې نه راغی او بیا ټول زکات خواره دي. نو هلکه دې ټینګه کړه نو ټینګه به نه کوې بیا یا خو ځان ته سم چې کومه دی نو وایي چې زه ټیک ته بیا پوره په هغې عمل کوه که نه بیا زکاتونه مه اخله. لیکن په پښتنو کې دومره د پیغمبر خاندان د کوم طرفه راغی، دا خو زما او ستا سلسله ده، په زور ځان سره لیکه کوم طرف ته ځان رسېږي، که شاه عبدالقادر جیلاني رحمه الله ته ځان رسې او که ځان چې کومه دی نو خالد بن ولید ته رسې او که چا بل ته رسې. دا خو منقطع نسبونه دي او منقطع سلسلې دي د تاریخ د قومونو، کټ قومونه دي. څنګه رسې نو به هغه شانتې رسوه. نور خو حقیقت دا دی چې دی خپل بابا ته رسولی شي او هغې خپل بابا ته رسولی دی، نه خو دا پالتو خبرې چې کومې دا خو خلقو لیکلي، ته دې څه خبرې، چا دې یو نسب جوړ کړی او چا دې بل نسب جوړ کړی دی. نو نبي علیه السلام کجوره پرته وه چې راواغېسته چې ویې کتله، وی لولا انی اخاف ان تکون من الصدقه لاکلتها،
زما څه یره ده چې تره زکات چرته نه دومره احتیاط یې کولو. او د ډیرې د کجور ولاړ دی انس حسن رضی الله عنه چې یو کجور راواغېستله او خولې مبارکې ته واچوله. نبی علیہ السلام راغی کخ کخ توکه ماشوم دی وایي کخ توکه وایي تا ته پته نشته دی چې موږ زکات خوارانه یو ته زکات کجور ماشوم او پوهېدو هم نه خو لیکن زوره نه ورکوله خلقو ته چې په دې پوه شئ وایي کخ توکه د دې خولې نه ولې راوایسته بهر لہذا ځان به چې کدی نو څه کې د دې شبهاتو نه ساتي. وابصه زید معبد رضی الله عنه فرمایي اتیت رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام ته رالم ما تپوس وکړو چې دا نیکي څه ته وایي نو هغه له خپل زړه نه تپوس وکړه استبت قلبک دا خپل زړه نه تپوس وکړه که نه البر مطمئنت الیه النفس واطمئن الیه القلب نیکي دې ته وایي چې ستا زړه پې مطمئن وي ستا وجود پې مطمئن وي والاسم ما حاک فی نفس او ګناه دار چې ستا په زړه کې تردد پیدا کړي پریشاني وتردد فی صدر او دا زړه دې متردد او پریشانه شي. وان په دې خبره ځان پوهېږي دا ډېره مضبوطه جمله ده. وان ابتاک الناس وابتوک اگر که ټول پاکستان او ټول سعودي عرب مفتیان دله فتوا درکړي خو چې ستا زړه تا ته وایي چې دا کار غلط دی نو دا غلط دی دوی په فتوا باندې عمل مه کوه. دا حدیث دی امام احمد دارمي نقل کړی چې دا خپل زړه نه یې تپوس وکړه. مونږ دا خپل زړه ته وایي مفتي صاحب راته ویلي دي دومره غټه جامعه غټه جامعه څه ته وایي د غټې جامعې د دغې ملیانو شیخانو نه بهر په دې محفل کې دنیا اوچت اوچت علما ناست دي تا له فتوا درکړه په مهر باندې چې کوم دی نو کار نه کېږي د مفتي په لیکلو باندې کار نه کېږي د خپل زړه نه اول تپوس وکړه. دا پیغمبر ویلي دي وان ابتاک الناس اگر که ټول دنیا فتوا درکړي اول خپل زړه نه تپوس کوئ هر کار چې کې د خپل زړه نه تپوس کوئ. د هغې نه بعد بیا وړاندې خبرې کوي داسې بې شماره روایت دي په دې باب باندې. اصل مقصد هم دا دی چې کله مو خبرې کوو نو خپل ځان ته خپل محفل ته کتل غواړي چې د چا په پریشانۍ کې خو زیاتوالی نه راولو. ښه سړی دا دی چې د چا په دین کې پیدا ورکړي او په کار یې راشي په دنیا کې چې کومه دی نو په کار راشي. او سړی بیمار دی او یاره جی زه ستا ډېر ښه دوست یم او ده چې کوم جبونه د روپو نه ډک دي د روپو نه ډک دي او هغه غریب چې کوم دی 100 روپو ته ضرورت دی چې یاره ځان له پې دوایي واخلي او دا وایي زه په تا ډېر خفه کېږم او 100 روپۍ وله نه ورکوي. دا خولې درشلې وله ماته دا په تندر مه لګوه دې سره تعلق څه شي له ساتي یاره دین فایده یا راشي داسې یو ښایسته خبره وکړي. دا بعضې خلک یې که نه دی چېرته لاړ شي د خپلو مشرانو خواله لاړ شي د چا خواله لاړ شي بس داسې ګډې وړې به ووایي چې هغه سړی وایي یاره چې دې راغلی نه وی نو ښه به وی. ضرورت نشته چې لاړ شي ښایستې خبرې وکړه چې پاکې د دین فایدې د دنیا فایدې. کم سړی چې په دنیا کې په کار نه راځي د دین په اعتبار سره او د دنیا په اعتبار سره تاله ښه مشوره نشي درکولی ستا پریشانی نشي ختمولی دا پلتو خلق دی. د دې سره صرف ها سره ها امعا بس ها سره ها ملاوهی ځای دی. دا دنیا د دې دپاره ده په آخرت کې څوک د چا په کار نه راځي نه په قبر کې څوک د چا په کار راځي. که په کار راځي نو په دې دنیا کې په کار راځي دینی په کار راځي په دنیا کې راځي دنیوي په کار راځي په دنیا کې راځي چې په دنیا کې د خلکو په کار راشو ښه مشوره ول ورکړو ښه دیني خبره ورته وکړو ښه د خوشحالۍ خبره ورته وکړو پریشاني ختمه کړو مالی امداد او تعاون ورسره وکړو. چې دا نه شو کولی نو دا موږ څنګه بیا مسلمانان یو څنګه خپل یو څنګه انسانان. الله تعالی دې موږ صحیح مسلمانان جوړ کړي الله دې موږ د شبهاتو نه بچ کړي او د حرامو نه دې الله تعالی موږ بچ کړي. او بیماران دي هغوی درخواستونه کړي دي ټول بیماران دي موږ ټول بیماران یو خو یو زنانه دې برکلي ډېره بیماره ده او یو بل بیمار دی او هلک دی د هغوی دپاره دعا وکړي پروردګاره شفای کامله عاجله ول ورکړي او رحم پې وکړي او نور څوک بیماران دي ټول له شفا ورکړي.